جی السلام علیکم ګرانو کتونکو زه یم فرمان الله ملیزی او تاسو وینئ MNN نیوز. زما سره موجود دی د دراني قومي اتحاد کوم چیرمن چې دی جناب عباس خان دراني صاحب زموږ سره موجود دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. ملیزی صاحب ډېر مهرباني، یو جهان مننه. چیرمن صاحب دا راته ووایه دا کوم چې نن روغه ده دا د کوم قبایل په منځ کې دا روغه ده او څونه زړه روغه ده؟ دا تقریبا 14 کاله مخکې د یو نورزي ځوان در لاس خطا وتلی وه. یو بارکزی ځوان چې و هغه په دې کې مړ سوی و. نو د 14 کاله بعد لکه څنګه چې د پښتون قام رسم رواج د جرګې مطابق پر دې جرګه جوړه سوله. په دې کې د نورزي قام مشران، د بارکزي قوم مشران، نور داسې سادات وو چې هغو په دې کې خپل هلې ځلې وکړې او دا مرکه چې ده دا فیصله د قتل دا فیصله پر دې وکړله. چیرمن صاحب دا راته ووایه یو مرکه چې د روغه جوړه چې ده دا خو زموږ د پښتانه دستور دی، رواج دی، دا څونه ضروري دی په قوم کې؟ حالانکه زموږ په قوم کې ډېرې شخړې دي. دا ټیم که موږ ته وګورو په پښتانه سیمه کې ډېر زیات دا حلیدنګ غواړي. نو د دې په حواله سره راته ووایه. بالکل موږ ته ټول ته پکار ده، ټول د پښتون قام مشران ته پکار ده، د پښتون قوم هر قبیلې مشران چې دي هغو ته دا پکار ده. زموږ کوم سیستم چې دی قبایلي جرګه باید دا فعاله کړي او په دې کې خپل کردار ادا کړي. هر قوم د مشر چې دی هغه په دې کې خپل کردار ادا کړي او زموږ کوم قبایلي جرګه چې ده دا در عدالتو ډېره زوروره ده. عدالتو کې کیسونه وچلیږي، په کلو کیسونه چلیږي، هغه مسله نسی حل. یا عدالتونو کم کیسونه سي هغه فیصله کوي، بیا هم هغه رنجس نه اخلاص. نو زموږ کوم قبایلي جرګه دا سادات ته، شپینجرو ته، مشرانو ته دواړه فریقین چې ځله په آپس کې لانجئ هغه اختیارات ورته ورکړي. بیا د جرګې کم خلک سي هغه راولاړ سي، هر اړخ وګوري، حالات واقعیات بیانات ټوټل وګوري، نو بیا پر هغه باندې فیصله وکړي. دا کومه فیصله سي دا د دواړو څخه اختیارات اخیستل سوي، دا بیا په اسلامي پوینټ اف ویو ته ورته وګورئ، شرعي په حواله شریعت هم بیا د دې کم فیصله چې دا نه چیلنجوي. نو دا یو ډېر ښایسته رسمي رواج دی. په دې کې نه ډېر ټایم ضایع کېږي او هغه کم لانجه سي هغه د جړه ووځي. بیا په دې کې هغه کم نقصانات سي یا د یو مخ ته د یو مشکل کم اندیشه سي هغه بیا په دې کې نه. په دې کې زموږ مشران کم کردار ادا کولی سي؟ اوس خو الله دې موږ معاف کړي، اوس هغه زموږ قبایلي سیټ اپ هم نسو پاته. د گلی کوڅې څه دي مطلب داسې سټیک هولډرز را روان دي چې هغه صرف او صرف د دولت پر بنیاد باندې دی ځان مشر بوري، یا د یو بدماشي پر بنیاد باندې یا د قتل غرض پر بنیاد باندې دی ځان مشر بوري. او زموږ کوم حقیقي مشران چې دي هغه دا ټایم ډیس ارټ دي، مطلب احساس مطلب داسې پر مخ نه دي. نو لکه څنګه چې دا خلک په کوم حواله کردار ادا کوي، په دې کې داسې دي پکار دی هغه مخور شپینجرو علماء کرامو ته چې کوم اوریجنل زموږ قبایلي سیسټم دی دا دې په دا خپل وطن په علاقه کې را ژوندی کړي او په دې کې د خپل کردار ادا کړي. دا به د دې وطن د دې علاقې د ځوانانو او په دا وطن کې چې کوم رنجشونه ستړي دي او کومې دښمنۍ چې د پښتون قام په پسماندګۍ کې پسمانده یې شی دی، نو په دې کې خپل کردار ادا کوي سي او دغه دښمنۍ چې دي د کم د چې د پښتون د ترقۍ مخنیوي پکسته او دا به د مخه لرې سي. کور د ودان دا وخت د الکوزی فاونډیشن چیرمن جناب احمد خان الکوزی صاحب زموږ سره موجود دي. الکوزی صاحب د ټیم د راکولو یو جان مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مننه فرمان الله ملیزی صاحب چې تا موږ ته وخت راکړي په دغه وخت کې. ډیره مننه. ور محفل دی او ډیر د فخر ځای دی چې د نورزي قوم او د بارکزي قوم چې کومه تنازع وه یا د قتل مسله وه هغه په خیر و سر ته ورسېدل او زه مبارکي ورته وایم د الکوزي قوم د طرفه او د الکوزي فاونډیشن د طرفه. د مشرانو کار نه دی، ځوانان هم باید کردار ادا کړي، مشران هم باید ادا کړي، علما هم باید ادا کړي. هر سړی باید د ځان فرض وګڼي چې په دې کردار ادا کړي او د ځوانانو و دې معاشرې ته دا وروښيي چې جنجال فائدہ نہ کی او جنجال سونی غشتی بآخر پایا ناستا دا. اس وقت سنجرانی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر یہ بتا دیں یہ جو ہمارے جو قبائلی رسم و رواج ہے جو جرگے کرنا دو قوموں کے جو صلح ہوتی ہے بالخصوص جو ہے پشتون اور بلوچ بیلٹ میں بہت زیادہ ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں، اس کے حوالے سے کچھ بتا دیں یہ جو جرگہ ہے یہ کتنا لازمی ہے؟
دیکھیے جرگے کا اصل جو بلوچ اور پشتوں کا جرگہ ہے، ایک چیز ہوتا ہے جو قبائلی جرگہ ہوتا ہے، اس میں کوئی فرق نہیں بلوچ اور پشتوں کا، لیکن جرگہ بہت اچھی چیز ہے. یہ جو روایت آتا ہے بلوچ اور پشتوں میں، اس میں اسلحے ہوتے ہیں، بہت اچھی روایت ہے. یہ بتا دیں صرف جرگے سے ہم لوگ یہ جو دشمنی ختم کر سکتے ہیں یا کوئی اور مسائل بھی ہم لوگ اس سے حل کر سکتے ہیں؟ جرگے کے اصل جو جرگے کا مقصد ہے یہ کہ ہم لوگ اپنے مسائل بھی اس میں ختم کریں، اور جو دشمنی ہے اس میں زیادہ رول جرگے کا اکثر زیادہ رول اس میں ہوتے ہے کہ ہم لوگوں کا پشتون اور بلوچ کا جو روایت ہے، اور یہ دشمنی کا رول زیادہ اس میں ہوتا ہے کہ ہم لوگ فیصلہ. دیکھیں آج کل تو ایک سیاسی دور بھی ہے، لیکن پہلے جو ہوتے تھے جرگے ہوتے تھے، اس میں بلوچی روایت ہوتے تھے، پشتون روایت، اس میں زیادہ ان لوگوں کا آنا جانا بھی ہوتا تھا. اور اس میں آج کل یہ جو سیاسی جو نظام چل رہا ہے، اس میں زیادہ لوگ فائدے اٹھاتے ہیں، ہم لوگوں کے جو درمیان میں دشمنی اس وجہ سے زیادہ ہوتی ہے. تھینک یو. پشتون اور بلوچ کا ایک تاریخ ہے، یہ اسلام میں بھی ہے الحمدللہ. پشتون اور بلوچ کا ایک تاریخ ٹوٹل ورلڈ میں یہی ہے کہ پشتون اور بلوچ آپس میں بیٹھ کے قبائلی رنجش دشمنیوں کو آپس میں ختم کرتے ہیں. یہ پشتون اور بلوچ کا ایک بہت پرانا تاریخ ہے. ہمیں چاہیے ہمیں اپنے سردار نوابوں اور جو ہمارے سفید ریش ہمارے علاقے کے سردار، ہمارے قوم کے بڑے بڑے لوگ، ان کو چاہیے وہ ہمیشہ اس طرح کے مسئلوں پر آ جائے. سب سے پہلے ہے تو اسلام میں اس کا بہت بڑا اجر ہے. اس کے بعد یہ جب آپس میں دشمن دوست ہوتے ہیں تو اللہ پاک ان سے بہت خوش ہوتا ہے. تحریک نظریہ پاکستان صوبائی صدر جناب کریم صاحب زموږ سره موجود دي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډېره مننه فرمان جان، ډېره مننه. سردار صاحب کوم زموږ مشران چې دي، زموږ کوم علما کرام چې دي، هغه که موږ ورته وګورو هغه په جرګه کې ډېر غټ کردار ادا کولی شي. زموږ مشران په دې حواله باندې ولې نه راپورته کېږي چې دا روغې کوم دا چې دا شخړې چې زموږ د پښتنو په منځ کې دي دا ټولې حل کړي؟ ډېره مننه. ښایسته سوال جوړ کړي فرمان الله جان. لکه موږ پرون ولیدل یا نن ولیدل د قبایلي کمې ستونزې چې پاتې دي، دا ډېر د خوشحالۍ مقام دی. لکه نه چې موږ په دې کمبله باندې سره راټول سو، بیا دا دوه قومو بارغزي او نورزي در قوم تر مابین چې کومه تنازع وه د قتل هغه حل سوه. د دې مشرانو د دې په محنت سجدوی محنت کې وکړئ، سره یې وکړه. زه په ټولو مشرانو باندې دا غږ کوم، آیا مخکې به پخوا کې به مشران په علاقه کې به یو مشر دا ټول علاقه به په امن وه. نن سبا په هر علاقه کې ډېر مشران په یوه ګلې کې 10 مشران دي، لیکن بیا هم د ستونزو مسلې بیخي زیاتې دي. زه په مختصر الفاظو کې زه په دا ټولو مشران په دا ټولو قومي مشرانو باندې دا غږ کوم چې په دغه ستونزو مسلو کې دا پرېنږدي، دا غټ د کوچنۍ ستونزه بیا غټه مسله جوړ شي، باید دا پرېنږدي. دا زما پیغام. کور دې ودان. ډېره مننه. کور ودان.